د ارګ دلکشا ماڼۍ دغه ماڼۍ د امیر حبیب الله خان د واکمنۍ پر مهال د ارګ د بڼ په منځ کې جوړه او د پرانیستې پر مهال دلکشا ونومول شول. ویل کېږي د ماڼۍ فلزي اډانه یا اسکلیټ له برتانوي هند څخه پر فیلانو راوړل شوی، خو د جوړولو چارې یې د 1290 هجري لمریز کال د سنبلې په میاشت کې پیل او د 1295 هجري لمریز کال د سنبلې په میاشت کې بشپړه او رسما پرانیستل شوه. د دې ماڼۍ د جوړولو په چارو کې انګلیسي او الماني انجنیرانو هم ونډه لرله. دا چې د هغه وخت د ښکلو او د لیدلو وړ ماڼیو څخه وه، نو ځکه دلکشا ونومول شول. د دلکشا د معمارۍ سبک فني او تخنیکي مهارتونه نجاري او عکاکي په سیمه کې د هغه وخت د ماڼیو په پرتله بې ساري وه. د هغې په نجاري، رنګمالي او نورو کارونو کې کارول شوي توکي هغه مهال ناممکن برېښېدل.